ژوند او زده کړه. فخارو کی زر دران اوریدونکو السلام علیکم. کمپیوټر ته ته هم یو ځانګړی سلام. وعلیکم السلام. راته ودی نو ویل چې په اوله برخه کې څلرو دا د روحانه وکړم. د مونږ محمد شریف دی ګلکوریم د کردی په اول کول می کورغلای مسلسل نیم به کار شوه. دا د هغه چا خبرې وی چې نږدې شل کاله د ګلکاری کار کوي خو نه دی بیکاره شوی. زب په نړۍ کې له 15 قیمتي کورونو څخه د یو قیمتي کور په اړه معلومات پیدا کړم. د خبرونې د دوهمې برخې د معلوماتو په خاطر به هم دی وچا د خبر وړه برخه واورو. هم غرفه او هم د ترکرۍ کراچۍ باندې بیرته له صفر نه شروع. نو دا کارونه څنګه په یو وخت کې مخته وړي؟ د خوراک فروشۍ او د دوکان تر څنګ د ګنیو د اوبې ایستلو ماشین هم لري. نو چې داسې ده زبه د افغانستان هغه ولایت ولټوم چې تر ټولو زیات ګنی پکې کرل کیږي. کمپیوټره ښیي چې د شیانو په مزه نه پوهیږي که نه له تا سره به مو څه کول. داسې خو ده چې زه د څه شي په مزه نه پوهیږم. مننه کمپیوټره. درنو اوریدونکو د داسې میرمنې کیسه هم لرو چې د معلمې له ماشه یې ځمکه اخیستې او کور یې پرې جوړ کړی، مګر دا چې پیسې څه ډول ورته برابرې کړې وروسته به یې واورو. په کاروبار، کسب یا مسلک کې صداقت د کار په دوام او عایداتو مثبت تاثیر لري. په صداقت له یو چا سره کار او مزدوري کول په حقیقت کې د خپل کسب او کار لپاره ښه بازار موندنه کیدای شي. یو تن د یو ساختماني شرکت مسؤول دی، له ده سره صادقو یا راستکارو او ناغېړو کسانو کار کړی. دی په دې اړه معلومات راکوي. زما نوم انجینر نظر محمد. نولس شل کاله کېږي چې یو ساختماني شرکت مسؤلیت په غاړه لرم. موږ سره ډېر داسې کارګر دي چې د شرکت د هغه ابتدا نه تقریبا تر اخره پورې راسره دي. پروژه نوي هم دوی ته ډماشن ورکړی. دوی ژمنتیا درلودله، صداقت یې درلودله، موږ یې ساتلي وو. ډېر وخت دپاره به کار درېدله، بیا موږ بل چا ته معرفي کول چې دوی بېکاره نه شي. بلعکس ډېر داسې وو چې موږ استخدام کړي، حتی یوه میاشت مې موږ سره کار نه دی کړ. چغې تمبل او نغړی یعنی داسې چې موږ به کار ورته وسپله ډېر د شوې دي چې هغه کار کې موجود نه و. مجبور شو چې مشخص واده پر مقرردات وسره درلودله. دوه د پر به نور کسان مقرر کړ چې داسې نغړی مونږ نه کړ چې د غټ نقصان سبب وشي. درنو اوریدونکو، د یو ساختماني شرکت د مسؤل خبرې کوم واوریدل، کوم کسانو چې په صداقت او راستۍ کار او مزدوري کړی و، هم یې ځان او هم یې د کار مسؤل او مالک ته ګټې رسیدلې وې. دای د کار د دوام سبب هم شوی و. مګر یو تعداد کاریګرو چې په کار کې راستۍ او صداقت نه وکړی، یو خو یې د کار مسؤل کس ته په وخت او ښه کار نه کولو له امله تاوان رسیدلی و، بل خو یې د ځان لپاره هم په کار او مزدوري کې ښه ګټه نه وکړې. خو داسې کسان هم شته چې کار او مزدوري په ډېر صداقت کوي. زمو همکار مصطفی نصرت یو داسې کس پیدا کړی چې له تیرو شاوخوا شلو کلونو د خټې او ګلکاري کار کوي، مګر په کار کې د خپل صداقت له امله نه دی بېکاره شوی. مرکه یې واورئ. ځان راوپېژنئ؟ د مونږ نوم محمد شریف دی. څه کاروبار کوئ؟ ګلکاریم. څومره وخت کې چې تاسو ګلکاري کوئ؟ د کردی په اول کول مې کډه مرغلې ده. دوه میاشتې زه چوک ته وتلی یم. مسلسل بیا نه یم بېکاره شوی. ولې نه یې بېکاره شوي؟ په سړي چا ته ویلي چې دو ګل کور ته کړی او یا د سړي د مکور لیدلی لمبار څخه اخیستی. ما باندې روزانه اجاره دو ټیکې پارک نه دی باندې کړی. داسې وخت کړی او د ما یو انجینر و، یو به چرنګ و چې ما ته بیې چې دا به داسې کې داسې به پورته کې داسې به خښتکاري سنګکاري وکړي، داسې به کالپې بسته کې او داسې به رنګ روغان وکړي. هغه ګلکاران به وتښول شي دا خو نن رنګ اچولی، نن مې تاده وښکله. ما ورته مو په سترګو نه جوړې پارک موندې کړی، نه مې په مزدورۍ کې ټاګي کړې ده. خو نور مې چا ته ویلي چې دغه متر په 500 ورکوې، زه دا کار نه کوم، په دې نه کوم چې هغه زده مې نه دی، هغه کار نه کوم. ما روز مره د خپل ځان سمې محاسبه کړې ده. بېګا به چې په ګرون کې مې کتلي، دغه سړي ته مې تاوان نه وي رسول. داسې وخت راغلی چې تر 9 بجو مو د خپله مزدوري سره مې د کاریګرو دا مې استلی. داسې مې نه دي ویلي چې اوس خو دتي خو در ما تر 9 بجو مې کار ورته کړی، پس د 9 بجو خو حق په ما نه لري. د دوو ګلکارانو کار مو کړی. داسې وخت راغلی چې 10 نفره 15 نفره د مې تلوس لاندې و کنترول اول مې راجه مې ورته اچوله، چوب ګاز مې ورته بسته کوو.
مخکې د ژوند څنګه وو؟ اوس هم ژوند څنګه دی؟ نه چې ما کور وړ کوټ سنګي کې کور مې په کرایه دی. خدای دار زور کړی وه چې چا نهرته ویلی چې در ووځه یا کرایه راکړه. په غره کې مې ځای واخېستو، هغه مې آباد کړو، جوړ مې کړو. د تی پسې هغه ونه ده خل وړ دی. د تی مې هغه خرڅ کړو په 2,60,000 روپۍ. د تی لاندې سړک غاړې تر کوشم، سړک په غاړه مې اوس دوه دوکانونه یو ګیراج ورکړی دی. کور مې خدای شکر دی خپل هم کې اوس مې 15 اتاکه مې ځان دپاره دی، 4 اتاکه مې په کرایه ورکړي دي، 3 اتاکه مې لاندې ګیراج او دوکانونه دي. زوی ته مې واده کې کړی دی، د خدای پازل و عمرې ته ولاړم. نو اوس شکر دی یو مې د زوی دوکان دی، ویرینکاري ده، مستري خانه ده، د شتمنۍ چښتن یم، روزي یم د الله نه ډېر. دا دومره شیان مو چې اخیستي او ژوند مو ښه شوی، آیا بل عاید هم لرئ؟ هېڅ وایي بله نه وه، نه تجارت و، نه مې پیسې وې، نه شتمني وه، هېڅ هم نشته. مسلسل د دوګل کورۍ پیسې وې، خو دوی مو ته ډېر برکات لرو. درنو اوریدونکو، دلته یو کس دی چې محمد شریف ګلکار ورسره کار کړی دی. له ده به ور وو چې د محمد شریف په اړه باندې څه وایي. شریف د کالونه را په ځای خازه پیژنم. د ده د نه بېکاره کېدو یو علت همدا دی چې دی په خپل کار کې اخلاص کا. کومه آبادی چې ما کړې ده، ما د آبادۍ ټول کارونه شریف انجام کړي دي. بیا هم که وغواړم چې نور آبادی وکم، کوشش به همدا کوم چې هغه آبادی درته وکړه، ځکه د ده د اخلاص نه زه اوسه منندوی. کمپیوټره د نړۍ قیمتي کور دی پیدا کړ؟ هو، په هندوستان کې دی. څومره ارزښت لري؟ 1,000,000,000 امریکایي ډالر. او وای، یعنی 10,000,000 ډالر. دا ولې دومره قیمته؟ 22 پوړه دی. 6 پوړه یې تر مځکه لاندې دي چې د موټرو پارکینګونه پکې دي. 168 موټرونه پکې ځایېږي. کمپیوټره، په نړۍ کې به نور قیمتي کورونه هم وي؟ په نړۍ کې تر ټولو ډیر قیمتي 15 کورونه شته. دا د هغو له جملې څخه یو دی. څومره مساحت لري؟ 10,210 متره مربع مساحت لري. اوه، دا خو څه باندې 3,000 جریبه ځمکه راځي. درانو اوریدونکو، تاسو د یو داسې چا خبرې واورېدې چې په ګلکاره یا خپل مسلک او کسب کې د صداقت او راستۍ له امله دا چې بیکاره شوی نه دی، بلکې اقتصادي ژوند یې هم ښه شوی. ډېر خلک د دې لپاره چې زیاتې پیسې وګټي په یوه وخت څو کارونه کوي، مګر که ښه مدیریت ونه لري او سنبالې نه کړي ټول شړېږي، هر څه یې ګډوډ شي. مګر داسې کسان هم شته چې په یوه وخت د څو کارونو له پیله وړاندې اولی ښه سنجش کړی او لارې چارې ورته برابرې کړي چې ښه ګټه وکړي او له تاوان سره مخ نه شي. دا چې څه ډول زموږ همکار مصطفی نصرت بیا هم له یوه داسې چا سره مرکه کړې ده چې په یوه وخت کې څو متفاوت کارونه کوي، په خپلو ټولو کارونو ځان برلاسی ګڼي. جزئیات به یې په مرکه کې واورو. درنو اوریدونکو، زه د کابل ولایت د چهار آسیا ولسوالۍ د ګلزار کلي ته راغلی یم. په دې کلي کې یو کس دی چې په یوه وخت کې هم یوه غرفه لري د خوراکي موادو، او هم د ګنیو جوس وباسي، او هم ترکاري خرڅوي. زه به له ده نه په پیل کې پوښتنه وکړم چې اول ځان را وپیژني. زه محمد شفیق زدران. تاولات راغله، د اقتصاد ضعیفه شو، نو ما خپل همت دا بنده وکړه چې هم غرفه، هم د ګنیو جوس، او هم د ترکاري کراچۍ باندې د کور لاندې او د خپل د ساحې لاندې هر شی په مخ بیازي. زه خپله په کابل ښار کې دوکاندار وم. دغه تولات نه مخکې کرونا مرض چې راغی، اقتصاد ضعیفه شو. دغه اقتصاد ضعیفو کې په خلکو باندې هم پیسې پاس شوې، په موږ باندې هم خلک شته. نو هغه د ښار کاروبار مې پرېښودو، چهارآسیا ولسوالۍ کې مې بېرته له صفر نه شروع. څنګه درته فکر پیدا شو چې دغسې درې وړه کارونه دلته وکړي او کلي کې شروع کړي؟ ګلزار کلي نه تر چهارآسیا ولسوالۍ پورې یا بازاره پورې 40 دقیقې پیاده لار ده. نو 1 کیلو پیاز خلک ته ډېر مشکلات و. ما خپل د ترکاري، پیاز، کچالو، دغه ترکاري باب نو عموما مې دلته کراچۍ کې خوده، او د غرفې یو دوکان و چې یو نیم شای به موږ نه درلودو. 50,000 روپۍ سرمایه پر راغله په ما په لاس باندې. په دا باندې مې یو غرفه او د کراچۍ مې راسره واخیستل. انشاءالله کاروبار مې په دا شروع کړو. تر نن ورځې پورې ته خوشحاله یم. ما 15,500 روپۍ غرفه واخیستله، او 15,500 روپۍ مې دوه کراچۍ واخیستلې، او د ګنیو ماشین مې 1,500 واخیستل، او 40,000 روپۍ مې غرفې ته اوله ورځ باندې مال راوړ. اوس سرمایه ګورم د لک نامه اوښې ده. 10 نفره مو فامیل ده، چاته مې لاس احتیاج نه ده. کم پیسو باندې چې سړی همت وکړي، انشاءالله هر شی لاس وړی شي. پیل کې د دې فکر نه کولو چې دا کار به کامیابه نه شي. څنګه؟ ډېر خلک دا ته ویل چې دلته ترکاري به خرابه شي. نو کوم شی چې مثال ترکاري ده خرابه شي، زه خپله فامیل لرم، ما کور ته وړم،
ان شاء الله تاوان نه راځي. ترکری بابم هم د کور خوانم شید کار نه یم ترلم خلک مشکلات عمل کیږي. کور د پاره څنګه تاسو ویل کور کې مې هم د غشن ترکری ګندنه او بینډې او فاصله او کچلو گشنیشو د شین مې تیار ورته کړل دي. ان شاء الله لوی اختر پورې دم را ورسی. د کور خوانم هم روړای شم چې خرڅې کوم د کار نه مړ شم چې کوم شی ضرورت ولرم د ښار نه براوړم بالی دغه نه چې کوم شی په کور کې وي تازه تازه به دلې ته کور نه راوړم. لکه سنن چې ما پالک راوړي د پالک د کوم ځای نه راوړی پلا ویلی نم راوښکو دغه پالک چې زه وینم څومره ګټه تا ته کوي دا ان شاء الله اوفې کنه تقریبا 300 روپۍ تخم کرل دی ورځې 200 یو نیم سل روپۍ پالک خرڅېږي. په 200 روپۍ کې 100 روپۍ د مصرف ونیسه 100 روپۍ ګټه ونیسه تقریبا د غرفې نه به څومره لاسته راوړي د دوکانې نه ټوله قصه راته وکړه. غرفې حساب نه دا عموما خوراک فروشان چې دي په 100 روپۍ کې 200 روپۍ په زرګون کې 200 روپۍ ګټه ځان ته اچوي چې په دغه کې دغه د موبایل کارتونه او د ګاز لږ څه ګټه کمه ده خو منتم دغه باید ضرور دي چې باید ولري سړی کارت موبایل او ګاز او د غنې ماشین من په 80 روپۍ اخلو په یو من کې تقریبا 15 ګلاسه 14 ګلاسه جوس وسی نو شل منه غنې چې راوړو 800 روپۍ په پات کېږي. دغه شل منه څلور ورځې کې ان شاء الله په درې ورځې کې تر 15 ورځې پورې خلاصېږي په دغه ګلزار کلی کې. د ورځې تا ته د درې وړو کارونه څومره عاید لاسته راوړي؟ دغه درې کارو باندې د ورځې 300 نه تر 450 پورې رسېږي. یوازې که څوک درسره کار هم کوي؟ یو زوی مې راسره وي دویم راسره هم کاري کوي. اتکه یو کس وینې ان شاء الله درې سه کارونه مخته بیوایي چې مشتریان ډېر نه دي داسې خال خال راځي چې یو خلک غرفې ته راشي مثال خوره کباب اخلي ابل به ګنۍ جز اخلي موقفه لري مثال داسې متوتر نه دي چې درې مشتریان ماته په درې وړه یو وخت کې راشي. اوس هم څومره مشکلات حل شوي؟ دا خپل لاس تڼاکی وپېکا موږ ته هر شی دا خپل همت ډېر ښه ده چې سړی وکړي وباسي خواري زحمت وباسي. د خپل کار نه دې څومره خوشحاله یې؟ شکر الحمدلله زه اوس خطوکای یم او د خپل رزق او د زمنو سره د هر شی مشکلات د فامیل د کور الکوی شم نه مې لاس چاته احتیاج ده نه مې د خدای چاته احتیاج وي. درنه اورودونکو دلته یو کس دی چې د محمد شفیق نه یې همدا اوس ترکاري واخیسته. له ده به واورو چې د محمد شفیق د کاروبار په اړه باندې څه نظر لري. د موږ دپاره سهولت دی دغلته نږدې دی موږ دپاره بازار تقریبا 13 دقیقې مزل دی دلته ښه دی کور څنګ کې لنډ راووځو ترکاري واخلو کور ته ویسو سهولت دی موږ کور کې نه یو ماشوم راولېږم ورته قرضم ورکوي بازار ته یې ماشوم نشي تللی او که بازار ته ځي مصرف یې زیاتېږي دلته ښه دی موږ دپاره ارزانه پرېوځي ځکه دلته راخلو. کمپیوټره دې سړی خو په دې ګرمه هوا کې د ګنیو د جوس خبره وکړه زړه مې ورته وشو. ما ته خو ډیر خوند راکوي ځکه چې خالص طبیعي دي. ښه کمپیوټره د افغانستان هغه ولایت دی پیدا کړ چې ډیر ګنی پکې کرل کیږي. هو ننګرهار ولایت دی. په څومره ځمکه کې به کرلې وي؟ په دې وروستیو کې یې په شاوخوا 1600 جریبه ځمکه کې ګنی کرلې وو. ښه نو څومره حاصلات یې ورکړي وو؟ 4,225 ټنه حاصلات یې ورکړي وو. ښه ده چې دا حاصلات نور هم زیات شي چې هیواد مو په ځان بسیا حالت ته لاړ شي. اوس د کیسې واره رسېدلی په ګډه به واورو. نوی مې چې واده کړی و ډېر اقتصاد صحیح کورنۍ کې داسې ښه شیان نه وه. یو فرش اوار و عادي یو جوره چپلکې مې اغوستله. خدایا دا ژوند به څه رقم تر کله به وي؟ زه به ماشوم پیدا کوم زه به کوردار سم دا څه رقم ژوند به وکم؟ دا خسرانه مې ډېر فقیر ناداره خلک دي. یو شپه به همدغه خوب کې مې همداسې چرته ورچه یو ماش وخوره یو ماش بسنداز کړه. خاوند یې پیسې نه لري همدغه پیسې مې ورو ورو خزانې کې مې یو ماش وخوره یو ماش مې واچوله تر څو مې چې درې اولادونه پیدا کړه شا په شا ما دغه پیسې خزانې کې اچوله. یو ورځ مې دا خزانه پټه د خاوند نه ماته کړه چې 6000 روپۍ دې پکې ځمکه خرڅېدله. یو لک 80000 روپۍ مې دغه دوه په سویز مکه چې اوس تک پکې ناست دامې اخیستی ده. بیا ورو ورو 15 کالو کې مې دته قسط خلاص کړ. 15 کاله بعد مې آباده کړی اوس ماشاءالله دغه 15 کال ده چې پکې ژوند کوم بهترینه ژوند. درانو اوریدونکو په خاورو کې زرخ پرونه کې په دې اړه غږیدلو چې په کاروبار او کسب کې صداقت او راستي کول پایداتو څاغیز کوي او څومره ژوند ورسره ښه کیدای شي. بلکې څوک وغواړي په یو وخت کې لایو زیات کارونه هم مدیریت کولای شي تر څو ښه عایدات ترلاسه کړي. لکه محمد شفیق چې له خوراک فروشۍ سره د ګنیو جوس او ترکاري هم پلوري.
درن اوریدونکو په خاورو کې زر د خبرونه مصطفی نصرت د افغانستان په تعلیمي موسسه کې لیکلې او جوړه کړې و. که تاسو په خپل کاربر، دوکانداری، تجارت او یا هم بل اقتصادي فعالیت کې کومه خاصه تجربه او مهارت لرئ او ښه ګټه مو کړې وي یا مو تاوان کړی وي، له مو سره په دې شمېره اړیکه ونیسئ: 0420-1501-501. څو مو نور هیوادوال هم له تجربو ګټه واخلي. تر بلې اونۍ مو الله مل شه.